څه شعرونه به وایم بیا به نظم ته راشم ارشاد چې د لیونو شک مې په ځان راتلو زما چې دور په جهان راتلو یا ځکه لاله یو چا په داسې ځای کې پرېښوستمه په خدای قسم که مې ګمان راتلو ډېر ښه دی یار او زه خو د چا د سیالۍ هم نه ومه زما به چا سره خفګان راتلو زه به که ډېر چا نه خفه شومه نو ورته په خوله به مې قربان راتلو او زما د مرګ پوښتنه ونه شوله ګینې په خپل سړي تاوان راتلو او لیوال هغې پورې سهار نه شو ستا د راتللو چې امکان راتلو ډېر ښه ستا د راتللو چې امکان راتلو ځکه بعضې اتلان نه دي دردېدلي د وطن په نقصان نه دي او دوی په مکه نه دي په غیرت کې پښتانه دي دوی قسم دی په ځان نه دي او هر یو دو ته د پښتون بچي دانګلي یا ځکه لاله هر یو دو ته د پښتون بچي دانګلي کله کله دا بیخي په تاوان نه دي او لکه چرګ به اخري سا پورې جنګ کړم ستا بایلل خو راته دومره اسان نه دي ډېر ښه دی یاره مهرباني لکه چرګ به اخري سا پورې جنګ کړم ستا بایلل خو راته دومره آسان نه دي او دا زمانه چې راته و زما په شان دي دا یاران دي ګوره دا خو ماران نه دي او موسمي حالات خراب دي چېرته نه ځو ستا خالونه خو قربان د باران نه دي ډېر ښه دی او چې لیوال دي ځان راونغاړي زمانه دا خبرې خو زما د جانان نه دي ډېر ښه دی مهرباني نیازک خانه نظم ته راځمه ارشاد چې ډېر دلوړې راخطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم د خپل زړه ته رالګیا شوم د خپل زړه سره ګویا شوم وایم تا څه کړي زړګیا ته له کومه حده تېر شوې زه منمه چې زمری وي خو اوس پنجه کې راګیر شوې او دا خو لوبه د پانزیب ده بس که ووتې که ګیر شوې زړه به ښکته پورته نه کې بس که خط شوې او که شیر شوې زړه مې ما ته رالګیا شو زړه زما سره ګویا شو درمان لاله وي دا خبره داسې نه ده دا سندره داسې نه ده چاته به کاکا وای چاته به ماما وای چاته به سلام کړي چاته به آشنا وای بعضې نیم ته به زړګی وای بعضې نیم ته به غمی وای دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وای دا د مینې مجبوري ده نه سړي ته به سړی وای یا به چاته کاکاجي وای بعضې نیم ته به حاجي وای چا نه هسې مخکې رستو بعضې ته به جي وای د دې یو سړي دپاره هر سړي ته به خانجي وای زه پې بېرته ورچپه شم ورته ښه بلا غوسه شم زړه او عقل مې په جنګ وي زه د دې په تماشه شم زړه او عقل راله دواړو وار په وار یې راله راکړه د جرګې مشر یې زه کړم ټول اختیار یې راله راکړه بس جرګه مې داسې وکړه فیصله مې داسې وکړه راګزار مې کړه ښکته عقله ته یې ملامته زړه په سمه لار روان دی صرف ته یې په غلطه که د یار د کلي سپی دی مونږ ته ډېر دی باعزته که هر څوک د یار د چم دی مونږ ته ښه ډېر محترم دی عقل ما ته وایي لیواله بس په تا کې دغه غم دی بس صنم دی او صنم دی بس صنم دی او صنم دی نیازک لاله چې ایمان ورپکې نه وي په عقیده سړی یریږي د دې خاورې د جنګ نه خو هغه سړی یریږي او د مرګ د ویرې مونږ انقلاب چېرته پرېږدو د مرګ نه خو قسم دی ډېر دله سړی یریږي نیازک لاله په دې ښار کې بدامني دومره سیوا شوه نیازک خانه د ورځې په رڼا کې په ښکاره سړی یریږي نیازک خان دغه نظم ته راځمه دغه یو سوال زما قبول که خدایه دغه فریاد زما قبول که خدایه دغه یو سوال زما قبول که خدایه دغه فریاد زما قبول که خدایه ماله نیمګړې مینه بېرته راکه ماله سپېڅلې مینه بېرته راکه ماله واپس خپل ماشومتوب راکه ماله واپس خپل لیونتوب راکه اخړې دوړې مې په سر واړوه ماله واپس که مکلتوب راکه زما خاني زمانه بېرته واخله زما ثاني زمانه بېرته واخله د ماشومتوب بدل کې خدای زما ځواني زمانه بېرته واخله زه مې جانان له بېرته ځکه ورځم زه مې قربان له بېرته ځکه ورځم ورته خوږې کیسې کومه ورسره بیا په کور کې شپې کوم بېرته واپس هغه دوران که خدایه په ما مین زما جانان که خدایه بېرته په شا هغه ګزران راوله بېرته په شا هغه دوران راوله بیرته په شا هغه ګزاران راوله بیرته په شا هغه دوران راوله دغه پاخه کورونه بیرته وران کا دغه پاخه برجونه بیرته وران کا دغه کږې سترګې په اور واړوه دغه کاږه نیتونه بیرته وران کا هغه کچه کورونه جوړ کا نړېدلي دیوالونه جوړ کا د یار په کور کې بوټي بیا وکړه زمونږ په کور کې کړونجونه جوړ کا د یار په وره کې سپینلي ځوړن کا زمونږ په بیره کې ټالونه جوړ کا د یار په زما په مخ کې کوتي بیا راوله د یار په مخ باندې خالونه جوړ کا هغه ګودر راله واپس چالو کا د پیغلو جنو کتارونه جوړ کا د دې دنیا عقل بیخي بدل کا د دې دنیا شکل بیخي بدل کا د ذلت ژوند له دې دنیا نه ورک کا د دولت ژوند د دې دنیا نه ورک کا پخواني خلک مشران راوله د سپینګیري بزرګان راوله نور مې په زړه کې هېڅ ارمان نه لرم په کار کې کار د خپل سبخان نه لرم صرف ارمان په تیر ګزاران کومه صرف ارمان مې د جانان کومه صرف ارمان مې د جانان کومه پته نه لګي چې څه پته نه لګي چې څه وه په دې سترګو مې تیاره وه رڼا ورځ را باندې شپه وه
په ناکامه زندګۍ کې د ناکامه ژوند کیسه وه داسې کومه کشاله وه چې زما په وس کې نه وه چې د ستا نه چې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه یا ځکه لالا داسې کومه کشاله وه چې زما په وس کې نه وه چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه ښه نو چا نه مرور شو او د چا نه ګیله وکړو که د ځان سره په شر شو او د ځانه ګیله وکړو چې اسمان تندر ګزار کو د اسمانه ګیله وکړو که باران مو کاله ډنګ که د بارانه ګیله وکړو مونږ کې څوک دی ملامته ښه نو چا نه ګیله وکړو مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو ګینې مونږ د چا د څه یو په مثال لکه واښه یو څوک مو څه کوي جانانه کوو که نه یو نه یو چې تا پرېښي یو قسم دی ښه د زړه در نه خفه یو بس د ستا نه پرادې خوا نه د بد او نه د ښه یو نه مو کار او څه روزګار شته بس په کلي یو پراته یو اوس دې مخکې الله خیر کړي بس د ځان سره اخته یو زلیواله کیسه ختمه زلیواله سرچپه یو زلیواله سرچپه یو نیازک لالا دغه شعرونو ته د ستاسو پام وګرځوم چې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړې دوستان مو هم پیدا کړل یاران مو هم پیدا کړل پیسې مو هم وګټي او توان مو هم پیدا کړ روزګار مو هم چالو کو مکان مو هم پیدا کړ تاله پانزیب و پیزوان مو هم پیدا کړ خپل زړه مو هم پیدا کړ خپل ځان مو هم پیدا کړ خو چې اوس ته پیدا شي دا تلوسې مو وکړي ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مو وکړي دولت مو هم وګټه شهرت مو هم وګټه ښه تعلقات مو جوړ کړه ښه ملاقات مو جوړ کړه هر یو سړي له لاړم هر یو زلمي نه لاړم هر یو سړی مې یار کړه هر یو زلمی مې یار کړه هر یو ملک مو یار کړه ځان سره کلک مو یار کړه هر یو ملا له لاړم هر یو مسلک مې یار کړه ستاسو د کلي مشر یو چنچڼک مې یار کړه هر چا ته ورسېدم ښې تجربې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مې وکړې ښه په ایمان مو وکړه او بلا نقصان مو وکړه د چا مو هېڅ ونه کړه د ځان تاوان مو وکړه او چا په چل ول واخیسته ما په توکل واخیسته چې به په لس خرڅېده همې په شل واخیسته چې به په شل خرڅېده همې په سل واخیسته څوک خپل اجل واخیسته ما خپل اجل واخیسته بلا کاتې مې وکړې څه تماشې مې وکړې بلا کاتې مې وکړې څه تماشې مې وکړې ډېر پښیمانه یم ښه ناکردې مې وکړې خپل ځان ته ډېر خفه شم ښې تبصرې مې وکړې او لیواله بېرته راغلم بېرته جرګې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مې وکړې ستا د کیسې دپاره بلا کیسې مې وکړې